César, teza mostra de ser a mina que está na? Pois olha, tata, tu pode dar. Se tá a ser de dar-se a mina com, lá que a troca chega a te dar pelo batu, será a mina que é alto. Ce stau pe diseara? Unde a stat sus, mă duc? Da, nu, zi cu căpării mea, că-i de la vârsta îngătă pusă, că mă. O, oale mea, că-i iară, să nu se radie cu asta. Ce ui? Da n-aram gol, da n-aram zlou aici, da? Și fiindă tot din sără mine aceea, că n-aram gol, am ta sără mine că-i. N-aram hana? Și vă gură, mă. تو خان سے تو میں خدمت کرتا ہوں اور اس طرح تم ربی عزت کی نہ کہ دست چل دے جو خان نے تو عزت کی اور دیوتا کو گنا جس کی ولتا لا کو واپس کرے دے او گل بدری کا تو پتہ نہ نہ ما دا خان واپس کرے دا نہ ما دا خان کیسے کرے دے او نہ ما دا خان کیسے کرے دے بس سمایو بڑا پلار دے دا خدا لا سمجھ رہے ما تیرے دا خان سمجھا لے کہ ما بلا سچی ما بڑے پجوندی یا ترمن نہیں چلی کالی او کپڑے واغستل دوست نو لگ روپے سرا پارا پکار دی خان جل میں پکور نہ دے او دالت لاروائی کے تیرے مالا دی پردا اچھی ٹیلی ویزن او سوٹر رانکلو نزب جنج واپس بو دما او کا جنج واپس لار نزب پدی تول کنی کیو شرم دم خان دا دما دی زب سوال دے خان لگ روپے او تاما نمبر کم کر دی بھائی او تاما دا خلاف مگا گانا چا او سو پے نو لگ روپے کے تاما کم کے گانا کے ما ہے تم نے خان دا خور وعدہ کو سے بالکل خالی کرے ما دا ل ضرور بھی خود تا نہ کر والا ما خان ہوں چلا کے پیسے نہ ور کو نہ پاگت تے دے دینا تم رحم کا خان تے اجر بتا اللہ تعالی اجر کی نو دا ل ضرور تے تعالی بہو شر در کولے چھ آغا دا سے تب تو پے دا ل روپے نہ ماتا واپس کڑی نی تو دا تا زو ما ترا گھنا پروتی زخ پل بھی تا سارے گھنا کے مہان آو کنا تب تو پے دا ل روپے تا واپس کڑی نی راگے پر وقت آتا ہے مادا بغیر تنخانوں کر ماں تے منظور دا خان راک اللہ ضرور روپے دی زم او مانا وقت دی ہاں دا مخلا پورا اللہ ضرور روپے دی نرم خانہ بچ زمہ کوتا او تم دل توڑے گا خان دیر خسڑے دے نا بابا رسا سرے گا ماں کوتا دے گا لنے بعد بچے سام کا کور دے او تم ہم دل توڑے گے بابا سرے گا بچے تکیا تبھی ننا پتا ہم دا کور دے او تے مو بولا میں بولا نا دا نہ کرے تے دا نہیں سمجھ رہا سورا کا سورا خدا مناسب نہیں تے تڑے او جڑن دا جن نو چھوٹال وجی زتی جو گرم خان خارتا دا گرم خان خارتا ولی میں ضرورا پوا دے دو زما گرم خان خود مکی خان سره گانا کنے دے سر سره لگا گرم خان دا نہیں تھی او گل بسلی دار لز دربو بدل کے ترو سفور د خان غلامی کو مونږ اي خان ستا پلاول خان تل زرو پینا وسې تا درخلاص دا تاسو ګل بسری
منکر خو په مړه خېټه باندې یو ټیم ډوډۍ نه میلاوېږي، نو زما پلار به لس زر روپۍ که کم ځای نه راوړي او وربکي اخو نسوار هم یو چونډی د خلکو نه غواړي. او تا ته څه پته ده؟ خبرکو خو چېته راشي که نه، نو زما دا زړه نور هم غمجن شي. اوسې که نه ای ګلبتري، خدای ته وګوره، دې جوړۍ ته وګوره، زمونږ دې غوجلې ته راتله بند کړه. که چېرې ستا چنغول هغه خان نه دی، که خان څه دلته وکتې، نو زمونږ به سا شر که مونږ به بالکل غوبل کښې په دې غوجل کښې به وکړ شي. ښه چې ستا زه د هم په دې غوجله کښې نښتې ده که نه، نو بیا جمعه ګله یو موغېره دې مېښې سره ښه مضبوط ټک وهه او د دې غارې ته غوندې واچوه او ښه مضبوطه ورته وتړې. ټیک ده؟ یاره دا خو ورته وتړو. زه یو تپوس دنه کوم ورجاله چې په ونکوالي کښې ستا هغه ورور چې تر سره ښار ته تللی و د هغه څه نوم و؟ د هغه نوم د هغه نوم ګرم خان. یا هغه بیا کلي ته رانغی؟ یاره هغه تره مې راغلی و. ښه، او د هغه د خولې نه دا معلومات وکړو چې هغه هم په ونکوالي کښې چې تروخ شوی دی. به زما په عمر کښې زما په عمر کښې څه کوې؟ شکل یې بالکل زما په شان دې و او بالکل لکه څنګه که نه همدغسې هغه ښایسته ځوان و. وعده ولې چې مونږ د موره په یو ځای باندې پیدا شوي و. اوس خدای خبر چې هغه به مړي او که ژوندی دی. دا له ګلوله ورتېرې شوېدي مشهور اشتعاري ملزم تپلی ګل جو قانون کو بے شمار مقدمات میں مطلوب ہے، ہر خاص عام کو مطلع کیا جاتا ہے کہ جو بھی اس کو جوندے گلندے یا مر نیول کرنے میں قانون کا امداد کرے گا اس کو مبلغ 10,000 روپے ورکول انعام کرے گا. یارو استاد مجرم مونگ لکھے نہ رہی تھی او ایک کواٹر سے ہوا چو کوترے کو نزا 10,000 روپے زمین دیکھ کر آتی تھی. ہاں یار خبر اپنے دیرہ سوکا اور نن سبا بیا زمین جیزون ہم دا سے خالی دی لکا سنگا چی دا کافر زد اکیمان نا خالی دی. خان حکومت زما پا گرفتار ہے پورے 10,000 روپے انعام یا خید ہے او سا پورے دا سے دا مور زوے پیدا کرے نا دے سما گرفتار کی دا سو سوکے سرکار یہ بار پر خود چاہتے کر دے دل میں اسے دوسرے بچے تو نہ کیوں لیکن اس طرح پر قسمت کیا دیکھ رہا مار کے نواق لے اور بیت پس مکہ کی جن بھی خاک ہے دوسرا سمان ڈاکو صاحب تمہارا بچہ ہو لے کے یہ ہوتا خلا سا پرانی جا پورے سلس تنار کی باس نکل مال رہا ہوگا تھا بڑے آپو وہ دل کے جن بھی قربان چھو ظالمانو در لوگ علاقہ کو زمین پر گردو کی مروڑی پیدا کی او تاسو له بیا یې زمونږ د بالښتونو لاندې پراتې لټوئ. خدای دې ستاسو دا تور پټي د سرو لوڅي دي مونږ درکم کښې نیونیو او تازه تازه ډمان کړي وو او هر کله مونږ چې په ډمتوب کښې سونه پوره ترقي وکړه او حساب مو ډېر جمع کړو نو په هغه دولت کښې به مونږ تاسو له پوره نیمه غوټۍ څه درکړو. اولې چې په دمانو او په ډاکوانو کښې هېڅ فرق نشته، دواړه د یوې مور اولاد. مخکې تاسو څه کار کولو؟ مخکې به مونږ کاوه پخوله او هغه به هم خرڅوله. اوس را سره هم د سوار ډک د کاوې پروت دی او په تاسو به ضرور کوو. نن به تاسو په مونږ کاوه هم کوئ او مونږ به خدمت به ناګانه هم پېش کوئ. Thank you.
بابا اشتر تزماده في ذن مكرر كرد ومن تزماده وعد تاريخ مكرر شابل بچه زوز فانده ساعت بجنید فار کونتا زم ساعت وعد تاريخ مكرر مسالی گورا تو زرمی تویدی تیزه پا مساله خفاکی غل زمانو غزاله دی کت غزاله او کت تین تاله خود خود زماده پاره یو گرم مساله ولی کستان مخی زماده جون کتوه که بلکل دو مساله نوا مالگم بکی نوا او کل چیز تاثر ملوشم نزده شوه ما لکه چی پا خوش کوئی که نون چندخ پا گڑا شو وی خبر کستان ماسر داشی منوشتاو که نا صحیح صحیح جواب لال راکا کنی پا دیم گل بای دا پوز راسی باگ بیدا که کم پا ما شک مکوا زون تاثر منکو نورا پیمانه تمہاری سر امینہ کی واہ واللہ چی سنگا چی ریو ٹیشن بل ٹیشن سر کنیکشن بھی زمان خیال دیسی زمان دا زر کنیکشن جو ستار زر کنیکشن سر ملائی دی تو گوری پا دی کنیکشن کنیکشن کی چرک تو زمان دا زر دا کنیکشن گوری چی تا کٹ نکی وای اندالا واری تو ساس دو آتا تاری خونہ دے مکرر کالا نیم سارا بچے سبانا بل سبتا وادا دے سبانا بل سبا بابا دا سنشی که ده چه دا واده دا تاریخ نبروز توشی دا تاریخ نیشی رو چکه ده سبا نبر صاحبا دا واده ضرور که گی او که دا واده ورسو ما پایای شما مجدم بگیر کنیم یا خدایا ما خلاف خوب خیر کنی که دا امور مدیر پا پا مرینه وا زمان جوب نسره سر دلتا کی راده لیو ما بس بیا چیز رشویم نیم تره کنی تا تاسو نمی که گی چه تخفل پلاس رو می داشه مخکې مې حالات ټیک نه وو او اوس مې حالات ډېر ښه دي انشاءالله تعالی ضرور بځم او بله خبره دا ده چې هلته کښې زما یو ورور دی ډېره موده اوس هغه مې نه دی لیدلی هغه به وینم او که نه د هغه نوم دی نرم خان وګل بسري دا ستا ماتر خراب شوي او کره دې اس ماتر خراب شوي دي چې تره دې زناور سره خبرې کوې دا ستا په خبرو باندې پوهېږي ماته خبره پوهېږي او زما رېلاغه تهېڅوک اړه په خپله بیا باندې ځلې ته پرېږدي نه هله پیره بابا توبه نه پرېږدي دې خوا ته چې زه ته نه پرېږدي منم دې ګل بسري واقعي چې دا ستا حکم او ستا خبره مني منې
ولنا منم لا اسخو دا قول بسري خبر ماني اه قول بسري ستا خبر ماني غلا شروع آيا دا خان چل غلا دا اتي منغا پا خان ماني مخم دي اكوا بيغا دا دا قول بسري خو دا خان چل غلا دا آو فدا سا چل غلا دي بني ماني زمانا کوئی دن ندا چلی او تیرا خوش قسمت ہے سستا کوئی دن ندا چلی گنی زمان گنی بادر جوان بادر سے چرتا ملاوے دو دسنگا ودادا کے تروسا پر جنج روانر سے دو خیردے مولانا سے بھو پر اسی جنج زنور سے چند انتظار نشم کولا تم منظر واقت سے زمان خیردے مولانا سے لگ انتظاروں کا یوزے کم منظر نور دا جنج انتظار نشو کولے زما اوترے گا مجھ اوترے گا ملا سے ضرور اسے گا نکاح سارا تو کوئی آواز دلا دی جنج سکتے جنجا زما پلار نگواری چھ زما وعدے دے پخار کیوں چھے زکا ماں پلٹول خاندان لطا ورکا او زدن ترالا نکاح سے ملا ہوتا مرک جا ملا سے نکاح ہوتا دوستار مان اپانا سوئی صابر بے سر برای دکتر بازار آفاز خانه آر دارم آمد بارد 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 انسپیکٹر صاحب دلتا در جو آ رہی ہے وہ آدھا تھا کہ ترون سے پورے در پولیس پر نظر کے نظر آ گئے زدہ اغوالا کی تاس دلتا را سے اور پدیو دے بارے چاہتا ہوا ہے دیر خم ہو کلا شاباش ماں تا پتہ ہو خیا اور دو سٹیکٹر در لے گم پتہ دادا انسپیکٹر صاحب ازل مارکٹ گلزار منزل ون نمبر کمرہ ہاں زدہ پخفلہ جو آجور سرنا سے دا اوس دوسره خبرې وکړې کله کومه درته وکړې هلو انسپکټر صاحب تین صاحب دی مزاجونه ښه دي ټیک دي تین صاحب دی نن مو اواز نه راځي تاله خو نه یې وایي لږ په زوره خبرې کوه اواز دې نه راځي بارې ټلیفون دې الټه نیولې دی ښه ما یې ته زما غوږ ولټه شوې انسپکټر صاحب ما چې غواړم لږ لېټ شوم دا ډېر اندک خراب شو ښه نور تاسو بالکل فکر مه کوئ گرم خان چیزے کنے دے باغا جوار گران کو اور پروزی اگئی با اگئی سر با جواری شروع کی او پدی خبر با اگئی مصروف کی او باقی باتی شدہ خوفناک محافظان و بدماشان اگئی تا بزور پروزا ما ہوتا دینا مجاتا سا خطروی نو بیارا دولیت خوشتا کنے ہاں
خوستا زمان شرط با پا شرطی زنا خیر
من بند دي سړي ټول ځان رسو دا راست دي د مخه دي خا ور وشه Thank you.